نو اوس ور رسیږي زمونږ د دوامه برخې خاص میلمه ته محترم جلال ورخیل صاحب نه هیله کوو تر څو راشي او خپل طبیعي اشعار تاسو ته وړاندې کړي. پیل باید سید شاه سعود له اصول به تونو نو کمرو یوې سترګو کې هر څه د جانان دی ته خبرې کنا سترګو کې هر څه د جانان دی ته خبرې کنا ستوري هم بیر تر روان دی ته خبرې کنا او هسې په خوله باندې توحید توحید نارې موها حس په خوله باندې توحید توحید نارې موها د زړه په تل کې دی بوتان دی ته خبرې کنا بس ته شی زلف خود نه دی چې در ټولې کړې دلته څوک نور هم پریشان دی خبرې کنا دا جنکۍ چې درته راغلې د بابا مزاره دا جنکۍ چې درته راغلې د بابا مزاره د دوی پر زړونو هلکان دي یو غزل درته وایم وای دومره مې وژړل دا ستا د بیلتانه له درده دومره مې وژړل دا ستا د بیلتانه له درده سترګې چې پټې کړم خوږېږي مې باڼه له درده او لکه د پاڼې که خدای ژېړه کړلې ته له درده لکه د پاڼې که خدای ژېړه کړلې ته له درده لکه د ونې په ملا مات کړم زه له درده او ته رانه مه پوښته چې ولې مې خوبونه نشته ترانه مه پوښته چې ولې مې خوبونه نشته ته راته ووایه څوک څنګه شي ویده له درده او په هغه شپه چې شړک باران په کشمالو ورېده په هغه شپه چې شړک باران په کشمالو ورېده د زلفو یاده په خدای زړه مې چاودېده له درده او ستا تګ نه پس هم چې سا اخلم نو رښتیا به وي چې ستا تګ نه پس هم چې سا اخلم نو رښتیا به وي چې نه څوک د چا له غمه مري جانه او نه له درده او که ځې زما په خاطر هره چهارشنبه زیارت ته که ځې زما په خاطر هره چهارشنبه زیارت ته ما د همدې لپاره هم نه کړي خدای ښه له درده زما په خاطر هره چهارشنبه زیارت ته ما د همدې لپاره هم نه کړي خدای ښه له درده او جلاله مینه به بدنام شي په ټوله دنیا جلاله مینه به بدنام شي په ټوله دنیا په ډک محفل کې په زړه لاس مکته د زړه له درده